ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. افغانستان کې د ایټالیې سفارت د وروستیو بریدونو هغه لړۍ چې له امله یې ژورنالیستان، روغتیایي او د ډیموکراتیکو بنسټونو کارکوونکي په نښه شوي دي غندلې. د ایټالیې سفارت داسې شان کړنې د سمدستي د ردو غوښتنه کړې ده. د کاناډا په ټورنټو ښار کې د بلوچستان سیاستوالي کریمه بلوچ د مرګ د پیښې پر ضد د پاکستان په کوټه ښار کې د بلوچ اقتصادي کمیټې احتجاجي غونډه کړې. د ګڼ شمېر بلوچو مېرمنو تر څنګ د بېلابېلو سیاسي او مدني تنظیمونو غړو او فعالانو پکې ګډون کړی. روغتیا وزارت وایي افغانان چې تر یوې میاشتې پاکستان او ایران ته نه ځي. د افغانستان روغتیا وزارت له هغو افغانانو چې پاکستان او ایران ته د تلو نیت لري غوښتي تر یوې میاشتې دغو هېوادونو ته له تګه ډډه وکړي. روغتیا وزارت د دې غوښتنې موخه د کرونا ویروس د خپرېدو مخنیوي ښودلې دي. د دغه وزارت ویان اکمل سمسور له بي بي سي سره په خبرو کې اندېښنه وښوده چې ګڼ شمېر افغانان د ستونزو پر اساس ګاونډیو هېوادونو ته تګ راتګ کوي چې دا د کرونا ویروس لا خپرېدو ته لاره هواروي. ترامپ په عراق کې د 14 ملکیانو په وژنه کې ښکېل قراردادیان وبښل. د 2001 کال کې د بغداد له دې پیښې وروسته په نړیواله کچه غوغا رامنځته شوې ده. امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ د بلیک واټر امنیتي شرکت هغه څلور مخکېني قراردادیان بښلي چې 2001 کال کې په عراق کې د 14 ملکي کسانو په وژنه کې ښکېل بلل شوي. نیکولاس سلاټین، پاول سلو، ایون لیبرټي او ډیسټین هارد د بغداد په نصرو څلور لارې کې هغه مهال ډزې کړې وې چې د امریکایي ډیپلوماټانو یو کاروان یې بدرګه کوو. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ډلې دا پرېکړه په کلکو ټکو غندلې او وایي دا بښنه به نورو کسانو ته هم جرأت ورکړي چې په راتلونکي کې ورته جرمونه ترسره کړي.